بخير د پاکستان په یویش قامی سملوی په حلقو باندې نن زمینی انتخابونه کیږي یا بای الیکشنز کیږي دا یویش هغه حلقې وي په کوم حلقو کې چې الیکشن یا انتخابونه په اتم د فروری د مختلفو وجوهاتو په بنا باندې نو شوي په دغه کې زمونږ د دلچسپۍ چې کومه حلقه ده نو هغه ان اټ باجوړ دی قامی سملی اتم حلقه باجوړ چرته چې د اتم فروری د الیکشن نه وړاندې څو ورځې وړاندې ریحان زیب خان وجلې شو په دغه حلقه کې د خیبر پښتونخوا د خلکو بالخصوص د پښتون بیلټ ډیره زیاته دلچسپي ده په دغه حلقه باندې هم نن الیکشن وشو د ریحان زیب خان رور مبارک زیب خان فکر کوم یا بل نومې دی بهرحال د عوامي نیشنل پارټۍ مولانا خان زیب د مسلم لیگ نون پشت خان د ارون رشید ولاړو د یو جماعت نه دغه سي آزاد امیدوار شوکت الله ولاړو پاکستان پس پارټۍ نه خو زاده چټان ولاړو او نور امیدواران هم ولاړو په دغه حلقه کې د اوسه پورې چې کوم غیر حتمی غیر سرکاري نه تایید شوي رپورټونه دي نو د ریحان زیب خان رور کوم چې وفات شو د غرور په دغه حلقه باندې ولاړو آزاد امیدوار فتور د پاکستان تحریک انصاف د بانی چیرمین ښاغلی عمران خان صاحب نومې خو کاروو خو د سنی اتحاد کونسل امیدوار چې و نو هغه افیشل یعنې د پی ټی آی امیدوار هغه ګل ظفر خان و پخوانی سابقه یې مینې خو تر اوسه پورې مبارک زیب خان ته یا د ریحان زیب رور ته لیډ حاصل دی اته لس یا دولس پورې پولنګ سټېشنو نتیجې چې راغلي دي دا نتیجې د دغه پولنګ سټېشن نه مختلف امیدوارانو حامیانو یا مقامی خبریالانو راټولې کړې دي دا غیر حتمی غیر سرکاري دي او په دغه کې مبارک زیب خان ته یا د ریحان زیب خان رور ته انتهایی واضحه لیډ حاصل دی کسه چې دا ابتدایي پولنګ سټېشن نتیجې دي موږ د دې په بنیاد کوم رائے نشو قائمولې خدا تر اوسه پورې صورتحال دی باقی تاسو سره کوم ریزلټ دي نو هغه ته په کمنټ کې خامخا وایي د مختلفو حلقو او بالخصوص د ان اټ باجوړ ځکه موږ ته نږدې شو کې دا ده او دې کې دغه ملګري مرګ د بده مرغه شو نو بیا زیات دلچسپي ورکړي زموږ جوړیږي په دې خاطر غواړم چې د دې حلقې نه خبر شم مولانا خان زیب دغه سي ما څنګه یاد کړ مسلم لیگ نن د پشت خان اخونزاده چټان ولاړلې شوکت الله پخوانی گورنر ولاړلې او نیشنل پارټۍ امیدوار په نوم یریږي بهرحال هغه تاسو ته امیدواران تاسو را په ګوته کوي او دا هم راته وایي چې چا څومره په کوم کوم حلقو کې څومره اوټونه اخیستي دي او مخکې ټرینډ څه دی یعنی دا خو لس دولس یا پنځلس یا شل پولنګ سټېشن نه دي ظاهره خبره ده پولنګ سټېشنو شمېره په قامي اسمبلۍ کې سیوا وي نو مخکې ټرینډ سره روان دی یعنی حتمی طور ستاسو په خیال باندې څوک ګټي د ملک د نورو سیمو کوم نتیجه کته اوسه سره یې هغه هم په کمنټ کې راته ولیکي چې کم سیاسي جماعت سنی اتحاد کونسل مسلم لیگ نون پیپلس پارټي او کنا کم بل مقامی جماعت په لیډ کې دی د وخت را کول او ورېدو او شریکولو مننه.